نن دویم ورځ هم د کچی ضلع لمچ او نورو سیمو څخه پنځه نور ټپیان د کوټې سیول روغتون ته راوړل سوي. له پارون څخه د سیول روغتون په شاما سینټر کې داخل یوه ټپي ډیوه ته د وړې میشپې وسلوال بریدحال داسې وایي: مونږ په هوټل کې کار کوو، هلته مونږ په خپله خونه کې وده وو چې له ډزو پیل کېدو لس منټو وروسته شاوخوا لس کسان زموږ خونې ته راغلل. دوی ډزې وکړې، د کوټې په فرش ګولۍ ولګېده او هغه ګولۍ په ما ولګېده. اول خو یې مونږ ویشتلو، خو بیا هغه بل تن ورته وویل ما یې وله بس پرېږده. له ما یې پوښتنه وکړه ستا قام څه دی؟ ما ورته وویل بلوڅ یم. ویل بس دا علاقای د کوټې سیول روغتون کې د داخل ټپیانو شمیر اولس ته رسیدلی. د روغتون د ویاند وسیم بیګ په خبره د ښار په سرکاري روغتونونو کې بیړنیز حالت لګیدلی. د کچې ضلع د پولیس او لیویز چارواکو په وینا د درو وژل سوو مزدورانو مړی یې نن د مچ روغتون ته وروړي، چې له همدې حسابه له پرونه تر نن پورې د نه وژل سوو تنو جسدونه دوی ترلاسه کړي. همدغسې د ډاډر د پولیسو په خبره د مچ او سیوی ترمنځ ګوګرت سیمې څخه په ګولیو د وژل سوو دریو تنو ټرک ډرایورانو جسدونه سیول روغتون ته وروړل سوي. د مستونګ نواب غوث بخش روغتون ته 15 کلن وژل سوي ماشوم مړی وروړل سوی، او د کوټې سیول روغتون ته پارون د دوو تنو جسدونه راوړل سوي وو. زموږ یو واقع دی، میرزا خان مامن مجی د کلپور سره د روان لسوی زو ماخستن یولس ولس نیم بجې دلته د کم سي برید سوی دی، ټکان سوی دی، دا بیلی و دی پسی پا والا سر جنگو ماشالا وچلا سر نو دی پر دا خاص پر دا غالا لگه دلی دی نو شید سوی. د پاکستان پوځ تیر شپه د وسلوالو په برید کې د څلورو عسکرو او دوو ولسی وګړو د وژنې خبر ورکړی وو. پوځ په دې ټکو لیکلي د درو ځانمرګو په ګډون نه ترهګر یې هم په ځوابي برید کې وژلي. د دوشنبې په ماخوستن شاوخوا 9 بجې د ضلع کچي په بولان دره کې د ډله ییز وسلوال بریدونو خبر ورکول سوی وو. د بریدونو ذمهواري بلوڅ بیلتون غوښتون کې ناقانونه ګرځول سوې ډلې بیلي منلي یا تنظیم دعوه کوي چې په دې برید کې د دوی فدایي ډله هم برخه لري. د کچې د لیوي چارواکو په وینا د بولان په ځینو سیمو کې لا هم د وسلوالو له لوري لږ لږ وخت پس ډزې کیږي. د چارواکو په وینا په سیمه کې د وسلوالو بریدګرو پر ضد د پوځ او نورو امنیتي ادارو له لوري ځمکني او هوایی عملیات هم روان دي. د بلوچستان د اطلاعاتو نگران وزیر جان څکزي نن د چهارشنبې په ورځ پر اکس پاڼه د نورو ترهګرو د وژنې دعوه کړې ده. هغه داسې لیکلي: مچ کې د وژل سوو ترهګرو شمیر زیات سوی، تفصیل به یې لنډ وخت کې خپور کړو. خو د بلوچستان د ترهګرۍ ضد پولیس سی ټی ډي پر اکس پاڼه دعوه کوي چې دوی په مچ کې د عملیاتو په وخت کې تر اوسه پورې 11 بریدګر وژلي دي. د ځایي لیوي چارواکو په وینا د دوشنبې په شپه د مچ او کوټې ترمنځ د کولپور په سیمه کې بریدګرو شپږ دوکانونه، درې لویې لارې، دوه واړه موټران هم سوځولي او ځایي کورونو ته هم زیان رسیدلی. حفیظ الله ستوری شیرانی، وی او ای، ډیوا، کوټه.